روپا نظم دی که نه چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا دا تش په نوم آزاد وطن رښتیا آزاد کړې ربا چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا جومات شهید او مدرسې په وینو سرې پرتې دي د وخت د جبر خپې زما د قام په خولې پرتې دي میندې مو بورې ښځې کونډې په خازو پرتې دي د جبر غر لره پیدا خو یو پر هات کړې ربا چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا په خپل وطن کې ژوند کوو سم د پردو په شانتې په هره لار مو دروي لکه د غلو په شانتې یو خوا او بل خوا ته ګرځېږو لیونو په شانتې د قام واکدار ته د عمر دور ور یاد کړې ربا چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا وطن چې لوټ شو معلومیږي څوکیدار یې غل دی دا چې قتلیږي نو دښمن سره واکدار یې مل دی د خواخوږۍ په پټ لستوڼي کې خامار یې مل دی شونډې مې ستړې درته څومره په فریاد کړې ربا چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا خیا شوه ختمه په ښکاره بې حیایي شورو ده د خپل خواهش مطابق دلته زندگی شورو ده سعود د هر ځای په پښتون د رندګي شورو ده دا تسنس شوی پښتون قام په اتحاد کړې ربا چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا چې مو وطن بربادوي ته یې برباد کړې ربا مخ په دوکو خرڅېږي رنګ په عینو خرڅېږي حسن نور څه دی خو د ژوند په تماشو خرڅېږي دا به په خپلو نه وي دا به په پردو خرڅېږي د سرمایې د وخت بوتان به په پښتو خرڅېږي هسې چې اوس به د تنې او سر قیمت څومره وي چې د پښتون د وجود وینه به په څو خرڅېږي او هسې چې اوس به د تنې او سر قیمت څومره وي چې د پښتون د وجود وینه به په څو خرڅېږي کومه بجلي چې پښتونخوا نه پنجابیان اخلي درې چنده ګرانه ولې بیا په پښتنو خرڅېږي سعود بیخي لیونی شوی دی د هغه ماښام په کوم ماښام کې چې شراب په میکدو خرڅېږي ډېر د مزو ژوندونو د مینتوب نه مخکې نه مې څه غم نه فکر بس ژوند پرسته و ماما به هر حال کې خندل بیا چې مین شوم کلا ژوندون مې لا رنګین شو چې به هر وخت زما وې هر وخت به ما سره وې ما مینه نه کوله خو چا په ځان مین کړم زه یې په زور مین کړم څه قسمونه یې وکړل بلها وعدې یې وکړې لنډې اوږدې یې وکړې ډېرې قیسې یې وکړې بس تر څه وخته پورې یاري وکړله خو چې څه موده تېره شوه بیا پرې خبر شومه زه چې په ما وخت تېروي اصل لالی یې بل دی بلها خفه شومه خو ورته مې هېڅ ونه وې هر څه مې تېر کړل په زړه خو داسې وخت سره په هېرېدو یې کړمه نه به یې زنګ وهلو نه یې پیغام کولو قسم دی ژوند مې راته بلها عذاب شو په ځان به نه پوهېدم خو چې خبر شومه زه چې روزګار دی مینه او په یو وخت یې ګوره څومره یاران ساتلي هر چا ته وایي داسې بس صرف ستا یم زه صرف مې ته لالی یې قسم دې ستا یم زه صرف مې ته زړګی یې زه صرف ستا لالی یم چې ترې مطلب پوره کړي بیا یې په ځای یې پرېږدي له خدایه نه یریږي ای مسلمان یې که نه د خدای نه ویریږه چې یاري نشي کوې نو بیا وعدې مه کوه چې پیدا کړی یې ته د هغه ذات په نامه دروغ قسم مه کوه زه دې پرېښودی یم زه داسې شوی یم چې په ژوند ستومانه یم وجود په ما بوج دی زه په وجود بوج یم خلق چې خاندي جاړي زه داسې شوی یم شپه په ژړا تېروم بس دا روزګار کومه بیګا چې ته را یاد شوې ستا د دروغو وعدې او قسمونه یاد شو په جانماز کېناستم خدای ته مې سم وژړل او داسې سوال مې وکړو هغه چې زړونه مات کړي بیا پسې خاندي وایي یوازې ته خو نه یې زما روزګار دی مینه زه ماتوم زړونه هغه انسان مین کړه په یو مغرور انسان چې د زړه درد وویني لږ په ژړا سر شي د بیلتون درد وویني بیا به خندا نه کوي زړونه به نه ماتوي لپه لاسونه ناستم ما دغه سوال کولو خدای ته مې سم وژړل یو خوا د کور غمونه بل خوا د یار غمونه په ژوندون پوخه نه شوم اخري حل یې دا دی چې خودکشي وکړمه ته به خبر شي یو ورځ چې سعود ځان وجلی سواتي ستا د لاسه خو ته به وایې داسې لالي چېرته یې غږ وکړه د جدایۍ بلا مې خوري درپسې مرمه عبید ملنګ وایي چې ټوله ګناه به یې په خپل سر مکمل واخلمه والله که زه د خپل قاتل نه هم بدل واخلمه زما توبه د ښکلي ستا د تېر ستم په وړاندې زما د بیهوځي چې ستا د لاسه ګل واخلمه او ما ته یو ښکلي بیا اظهار د مینې کړی دی هو دا زړه مې غواړي چې یو لس زیتي لیکل واخلمه ښه ابرارغر وایي چې دم رانه وخیږي دا زړه مې داسې لویږي چې بس ستا په لیدو را باندې داسې لوبې کېږي چې بس دا راته یاد نه دي چې ولې یو پسه دې پرېښوم خو ستا د خولې هغه خبره مې یادېږي چې بس ډېر ښه دی یار ته راله داسې په خوند زلفو کې راکاږې ګوتې غره قسم دی که مې خوله درته جوړېږي چې بس ډېر ښه دی چغې بس کړې جوړې ټول اجل ته ورسېدل چغې بس کړې جوړې ټول اجل ته ورسېدل د ستړي لارې لاروي منزل ته ورسېدل
د امن ناوې ستا عظمت به پرې په زور منمه سر به ترې غوڅ کړم که څوک ستا وربل ته ورسېدل چې د مودو آبادو په دې خاوره باندې هاغه مرمخي پښتانه کابل ته ورسېدل بغیر زمونږ د ګریوانونو نه چې ومشلول ستاسو لاسونه د قام کوم یو غل ته ورسېدل له دغې ویرې په بچو باندې تعلیم نه کوم له دغې ویرې په بچو باندې تعلیم نه کوم شراب او آیس د ملک هر اسټل ته ورسېدل نن به یا سر بیلي او یا به اسمان وښوروي د حق ښاغلي د سلطان مخل ته ورسېدل سعود نه تلل ستا غمونه د لالي د زړه نه بیا را واپس شول چې د زړه درشل ته ورسېدل بیا را واپس شول چې د زړه درشل ته ورسېدل کلیوال یم د غره یم خو دوه مخې سړی نه یم زما بخت چې راویښېږي زه به خاورو کې ویده یم د غنمو په میثاد یم زه چاودلی خاص په زړه یم ته خبرې د مودونه په عذاب د بېلتانه یم موږ به دواړه خاورې کېږو نه به ته نه به زه یم زه د سترګو په جهاد کې شهید شوی په باڼه یم کلیوالې دې تپوس کوو چې دی چېرته دی د ډېرو ورځې نه یې نه وینم چې دی چېرته دی ورته مې وویله چې ښار ته تللی ورته مې وویل چې روزګار له تللی ډېره خفه شوه او جواب یې راکړو سمه غوسه شوه او جواب یې راکړو ویې ولې کلي کې روزي نه وسو ډېره خفه شوه او جواب یې راکړو سمه غوسه شوه او جواب یې راکړو ویې ولې کلي کې روزي نه وسو یو نظم درته ډالۍ کومه دانش صاحب دی چې عنوان یې دی ډمه بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله پر ورو به ګډېدله نرۍ شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلیدله په محفل کې څه راغلي څه غټانو څه غریبانانو چې غریب به ورنږدې شو دا به ورو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې ځان ته راښویدله چا شراب وڅکل نشه شو چا د چرسو لوګی راښکو هم نشه شو په محفل کې هم زه ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما ویل دا به هم د چا خوري د چا موري د حیا صادرې کېږي یا خو ده ډېره بېوسه چې محفلو کې ګډېږي په سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانزیب واورېد سپوږمۍ ماته ولاړه په سترګو کې ګویا شوه وې زه خیال لرم شرمېږم که زړه مه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده چې محفلو کې ګډېږم زما ډېره بېوسي ده چې محفلو کې ګډېږم زه چې ټوله ورځ ګډېږم نو بیا ټوله شپه جړېږم زما ډېره بېوسي ده چې محفلو کې ګډېږم